سلامونه ملګرو نن به د فرانس ایکسلنس ایفل سکالرشپ پروګرام باندې خبره کوو دا یو بهترین سکالرشپ دی په فرانس کې دی یورپ کې دی نو هغه کسان څوک چې خواهشمند وي چې منګه په یورپ کې په فرانس کې په فولي فنډډ سکالرشپ باندې ماستر یا پی ایچ ډي کول غواړو نو دا ویډیو چې دا د هغوی لپاره ډیره زیاته امپورټنټ ده دا ځان سره سیو کړئ د چا څه کوېسچن هغه کمنټ سیکشن کې کولی شئ بله دا خبره زما په دې اکاونټ باندې ریسټریکشنز راغلي چې ویډیو د سکالرشپ حوالې سره اپلوډ کوم نو یې ټیک ټاک ریموو کوي آی ډونټ نو چې وای اپشن پې راځي کمیونټي وایلیشن کوي نو دا ویډیو در سره کایندلی شیر کړئ په ډیټیل پې خبره کوو فرانس ایکسلنس ایفل سکالرشپ پروګرام دی د ماسټر پی ایچ ډي سټوډنټس لپاره دی کرنټلی چې دی فار د ایئر 2026 چې دی دا اوپن دی اپلای چې دا هغه د 1 اکتوبر نه شروع شوې ده او 8 جنوري چې دی هغه پکې لاست ډیټ دی 30 مارچ باندې به تاسو ته ریزلټ اناونس کیږي چې کم کسان پکې سلیکټ شوي یا کم کسان پکې نه دي سلیکټ شوي نو په ډیټیل پوس راځو د دې ریکوایرمنټس ته چې تاسو به اپلای څنګه کوئ کم سیزونه به تاسو ملاویږي په دې دغه باره کې نو دې کې پوره انفارمیشن ورکړي چې مطلب هغه تاسو په خپله کتلی شئ خو زه تاسو ډایرکټ بوځم چې دلته اوس لیکلي که نه چې یو آر ا سټوډنټ انټرسټ ان پارټیسپیټینګ ان د ایفل پروګرام کلیک هیر په دې کلیک هیر باندې تاسو دغه کې تاسو به دې پیج ته راشئ ټیک شوله نو دلته د سکالرشپ مکمل ډیټیل تاسو ته شو کوي چې مطلب دی کې کم فیلډز دي او تاسو ته پکې ملاویږي څه د سکالرشپ ډیوریشن څومره دی نو هغه زه تاسو ته سټیپ بای سټیپ یو شو کوم نو فیلډ اف سټډي چې پکې کم دی هغه پکې فار ساینس اینډ ټیکنالوجي بایولوجي هیلث ایکالوجي transitions mathematics and digital engineering sciences بیا پکې history French language او دغه law political science economics and management دغه شانتي دا باقي کورسونه تاسو په خپل وګورئ د سکالرشپ ډیوریشن چې کوم دی د M2 چې کوم ماستر دی هغه 12 months بل پکې 24 months M1 چې کوم دی بل ماستر چې کوم دی مطلب 2 years چې کوم ریسرچ بیس ماستر وي دغه شانتي پی ایچ ډي چې کوم دی 36 months د پورې به تاسو ته د سکالرشپ ملاویږي بینیفټس پکې څه شي دي نو فرانس ایفل سکالرشپ د ماستر سټوډنټ لپاره ته به منتلی الاونس چې دی هغه 1200 یورو پر منت ملاویږي هغه کې به مطلب انټرنیشنل ټرانسپورټیشن نیشنل ټرانسپورټیشن انشورنس هاوسینګ سرچز کلچر اکټیویټیز وغیرہ دغه سرویسز به هم تاسو ته پرووایډ کیږي سو ټیوشن فیس وغیرہ به هم دغه کور کیږي د ډاکټرل سټوډنټس مطلب د پی ایچ ډي سټوډنټ ته به کې 2100 مطلب 2100 یوروز پر منت ملاویږي او هغه ته به نور سیزونه هم دغه شانتي ملاویږي اوس راځو د اپلای طریقه کار چې تاسو به اپلای څنګه کوئ نو دوی دلته راسیز ډیر کلیرلی ایکسپلین کړی دی څوک په انګلیش پوهیږي نو هغه کتلی هم شي زه تاسو ته صرف شارټ کټ وایم بیا د ویډیو اوږدیږي تاسو به داسې کار وکړئ که نه چې فرست کنټیکټ فرانس ان کیمپس فرانس ان یور کنټري اف اوریجن or the French Embassy, Cooperation or Culture Action Department who can guide you or advise you on your study plans. اول بس کار وکړئ چې کیمپس فرانس چې تاسو په کنټ مطلب پاکستان کوم دی فرنچ امبیسي چې کومه ده هغوی سره به تاسو کانټیکټ وکړئ هغوی به تاسو د ډیډ لاین او د حوالې سره پوهه کړي بیا چې هغوی ته بیا به تاسو داسې کار وکړئ چې ځان له به د خپلې خوښې یونیورسټي وګورئ چې په کومه یونیورسټۍ کې ستاسو دغه پروګرام وي چې یونیورسټي تاسو وکتله بیا به داسې کار وکړئ چې تاسو به هغه یونیورسټۍ والا سره کانټیکټ وکړئ چې مطلب موږ دغه شانتي زه د ایفل ایکسلنس سکالرشپ پروګرام کې انټرسټډ یم هغه یونیورسټي چې دی هغه به ستاسو په بیهاف باندې ستاسو له اپلیکیشن سبمیټ کوي تاسو که په خپله ډایرکټ اپلیکیشن او سبمیټ کوئ هم هغوی ته سینډ کو نو دغه ایفل ایکسلنس سکالرشپ والا چې دی هغه دوی نه ایسپټ کوي یونیورسټي به ستا په بیهاف باندې دغه څیزونه کوي نو دغه طریقه کار دی بیا ګوره دلته پکې ویل کېږي چې سیکنډ سټیپ که نه د انسټیټیوشن ایسپټ اینډ سپورټ یور اپلیکیشن فار د فرانس تاسو یونیورسټۍ سره رابطه وکړه یونیورسټي تاسو ایسپټ کوي تاسو د یونیورسټۍ ریکوایرمنټ تاسو پوره کول نو یونیورسټي چې کوم دی هغه به ستاسو اپلیکیشن سپورټ کوي د فرانس ایکسلنس سکالرشپ دپاره بیا به پکې لیکلي چې د انسټیټیوشن سبمیټس یور اپلیکیشن آنلاین وای د ډیټیکټینګ کیمپس فرانس ویب سایټ دغه به هغوی کوي صحیح شوله دلته پکې کلیرلی منشن کړي چې اپلیکیشن سینډ ډایرکټلی بای سټوډنټ اور بای فارن انسټیټیوشن ویل ډیکلیر انیلیجبل څنګه چې تاسو ته ما وویل چې په خپله به تاسو دا څیزونه نشئ کولی دلته دا پروګرام چې کوم رولز وغیره دي هغه داسې کې تاسو ډاونلوډ کولی شئ تاسو په ډیټیل باندې کتلی هم شئ خو دغه سمپل طریقه کار دا دی څنګه چې تاسو ته ما وویل چې لاول به کیمپس فرانس سره فرنچ امبیسي سره رابطه وکړئ بیا به د هغې نه پس د هغوی ډیډلاین د فرنچ انسټیټیوشن یا وغیره د هغې ډیډلاینز وغیره به تاسو ته پته ولګي بیا به داسې کار وکړئ چې تاسو به یو یونیورسټي سلیکټ کړئ چې په کوم کې ستاسو دغه کورس وي یا تاسو به هلته سټډي کول غواړئ په فرانس کې نو چې بیا به چې کله تاسو هغه سلیکټ کړل بیا به سیکنډ اپشن به تاسو داسې وکړئ چې یونیورسټۍ سره به رابطه وکړئ یونیورسټۍ باندې به اپلای وکړئ یونیورسټي به بیا ستاسو اپلیکیشن چې کوم دی دغه فرانس ایکسلنس سکالرشپ دپاره سپورټ کوي او دغه شانتي هغوی به بیا ستاسو دپاره آنلاین دغه سیز سبمیټ کوي بیا به تاسو ته
د ریزلټ پته لګي چې تاسو د سکالرشپ کې سلیکټ شوي یا سلیکټ نشوي په 30 مارچ باندې ټیک شولا. نو باقي د یونیورسيټي ټو یونیورسيټي ریکوایرمنټس کوم دی هغه ویریز دي. ځینې د فرانس کیمپس چې داسې دي چې په هغه کې آیلس نه غواړي، ځینې داسې دي چې په هغه کې آیلس غواړي. هغه تاسو د فیلډ باندې ډیپند کوي چې تاسو فیلډ په کوم یونیورسيټي کې بیا راغلی ټیک شولا. باقي ډاکومېنټس چې کوم پکې پکار دي نو هغه د یونیورسيټي ټو یونیورسيټي ویری دی، هغه په یونیورسيټي په ویب سایټ تاسو ته پته لګي چې د کوم یونیورسيټي کوم ریکوایرمنټس دي. نو دا بهترین سکالرشپ دی ته اپلای وکړئ، د اپورچونټی نه فائدہ والی. مهرباني، خوشاله شئ.